اخوانی گورنر او د پاکستان تحریک انصاف رهنما شاه فرمان د خیبر پختونخوا وزیر اعلی سردار علی امین گنجاپور د سیاسي امور لپاره خپل سینیئر مشیر مقرر کړی. په دې اړه باندې چیف سیکرټری ته مراسله لیږل شوې ده. په کوم کې چې ویلي شوي دي چې وزیر اعلی علی امین گنجاپور پخوانی گورنر شاه فرمان د سیاسي امور لپاره خپل سینیئر مشیر مقرر کړی. هغه به په اعزازي بنیادونو خپل خدمات ترسره کوي او په دل کې به ورته هیڅ معاوضه یا تنخوا نه ورکړی کیږي. په دې اړه به باقاعده اعلامیه جاری کړی شي. مراسله کې دا هم ویلي شوي دي چې سیاسي امورو لپاره سینیئر مشیر ته د کابینې ټولو اجلاسونو کې شرکت لپاره خصوصي دعوتنامه جاری کړی شي. خبر درکوو، پخوانی گورنر او پاکستان تحریک انصاف رهنما شاه فرمان د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین گنجاپور د سیاسي امورو لپاره خپل سینیئر مشیر جوړ کړی دی. په دې اړه چیف سیکرټری ته مراسله لیږلې شوې ده. په کوم کې چې ویلي شوي چې وزیر اعلی علی امین گنجاپور پخوانی گورنر شاه فرمان د سیاسي امورو لپاره خپل سینیئر مشیر مقرر کړی. هغه به په اعزازي بنیادونو خپل خدمات ترسره کوي.